بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. سکیناً د دې ځاینا خبره شروع ده رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې جبرئیل امین لرا په دویم ځل باندې عند سدرة المنتهى د سدرة المنتهى سره ولقد رآه یقینا د دې جبرئیل امین لرا نزلة اخرى ای مرة اخرى په دویم ځل باندې یا هغه د راکوزیدو په وخت باندې عند سدرة المنتهى د سدرة المنتهى سره. مخکې موږ حدیث ویلو رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ مبارکه کې دوه پیری جبرئیل امین په اصلي شکل لیدلی دی. یو چې دی دا یعنی یو دا لومبنۍ وحي په موقع باندې غار سور یا غار حرا وغیره غار حرا په موقع باندې غار حرا او بیا چې دی په دویم ځل باندې د سدرة المنتهى په موقع باندې حدیثو کې راځي سدره چې دا خو ویلی شي دا سی ورته د بیرې بوټي ته ویلی شي او دغه سدرة المنتهى دا بیرې دومره غټې غټې وي لکه څنګه چې د هجر مقام والا د هغې مټکي دي دونه غټې غټې بیرې او بیا دغه سدرة المنتهى یعنی د سدره بوټي چې کوم د دې بعضې کتابونو کې راځي بعضې احادیثو کې راځي په شپږم یعنی اسمان جوړې دي او د هغې هغه شاخونو داسې بره د اوم اسمان نه دي معلومه دا وي چې جنتونه هم د اسمان د پاسه بیا د دې د ویښ نه دوه نهرونه ظاهر را روان دي یو چې دی دوه باطن را روان دي ظاهر چې دی یو یعنی فرات دی یو دجله ده هغه د افریقې نه وغیره نه راتېرېږي او مصر سیراب کې بیا چې دی دلته وغورځي یا د یو نه باطن چې دی یو سلسبیل دی یو حوض دی د قیامت په ورځ باندې به چې د دین رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی په وسلم وګوري نو دغه مراد دی. بل سدرة المنتهى دا انتها یعنی د بندګانو مطلب دا چې مقرب فرشتي دغه ځای پورې ځي دغه ځای نه دغه ځای ته ارواح د مقربو ځي. یوه بله خبره دا ده چې د دې ځای نه چې کوم اعمال ځي نو سدرة المنتهى پورې یو کیفیت سره وي د دغې نفس د هغې شکل او کیفیت بدلېږي د دغې وجې دې ته سدرة المنتهى ویلی شي. د بره نه چې اعمال لازي دغه ځای ته یو شان وي د دغې نفس کیفیت بدلېږي د دې وجې دې ته سدرة المنتهى ویلی شي. عند سدرة المنتهى یقینا د سدرة المنتهى سره عندها جنة المأوى یقینا دا سدرة المنتهى د جنة المأوى سره دی. نو معلومه ده شو جنتونه د اسمان نه بره دي اسبها وخت کې یغشا السدرة چې پټوي دغه سدره ما هغه څه یغشا چې دای پټوي نو احکامات د بره نه مختلفې فرشتې ورځي وغیره نو کتابونو کې راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه ځای د کیفیت نشم بیانولی داسې د الله انوارات را روانو بل مطلب یې دا دی چې هلکه د دغه ځای نه د احکامات وغیره چې راوچتوي یا انوارات د الله چې کوم نو په هره پاڼه باندې یو پروانه هغه تجلي کوي تجلیات د الله رب العزت دا راورېږي او په هره پاڼه باندې یو پروانه هغه پړکېږي او هره فرشته پې ذکر کوي په هره پاڼه باندې یو فرشته ذکر کوي. ناشنا کیفیات دي دغه ته ما زاغ البصر هلکه سترګې چې دي هغې څه نه دي کړې هغه خوږوالی نه دي کړې هغه بېلاره شوي نه دي وما طغى او نه دي سرکش دي دې څه شي سرکشي کړې ده سترګو چې دي نو هغې اخوا دېخوا کته نه دي کړي او نه دي چې دي د خط نه تېرې کړي. لقد رأى یقینا لیدلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم من آیات د آیاتونو د ربنا ربه آیاتونو د ربنا
الکبرى ډېرې لوی نشانې لیدلې د معراج په موقع باندې بیا صحیح احادیث دي به راشي سړی چې هغه وګوري دې وجه الله فرمایي نو بس هغه ګوره بیا منګړتو روایاتو پسې مه ځه منګړتو خبرو پسې مه ځه بس دغه راټینګ ده الله فرمایي افرأیت اوس دې د توړ کوي ها افرأیتم اللات والعزى آیا خبر راکې ما د لاتو د عزى باره کې ومنات الثالثة الاخرى او د منات چې درېیم دي د خدایانو د دیونه په درجه کې مؤخر دي یا ومنات الثالثة او منات لره چې درېیم دی هغه د سنه د ذلیلو د دیونه یعنی دی هغه له ذلت مقام ورکوي فرأیتم اللات بل عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای بخاری شریف کی حدیث چې کان اللات یلط السویق للحاج لات چې د بچی د حاجانو د پر سویق چې د ستوان تیاروي ستوان بس دغه مشهوره خبره ده یعنی ډیر زیات بزرګ صفی هوا او د کشان عزا چې د عزیز یا د اعز چې د مؤنث یو خزوا یعنی بعضی کتابونه لیک د ابو طفیل پر روایت سره چې دا یعنی پیره وا او دا د غزې کې چې دا فاتح کیدله او د دې لپاره قارورت دوه چې دی بوتل وي خلکو وت خپل سیس کړي نو چې دی وایي من جوړانو یو غټ غټه د غزې کې بناستو چا به صد خیر او صد شر بل ومانات الثالثه الاخرى او منات چې هغه دریم دي د سنا د خدایانو د دیونه دی به مختلفی کسی کو د دې سکوب تاریخ په خوانه راتېریږي الکم الذکروا له الانسان آیا تاسو عقل شته کا مطلب تاسو د بار نارینا او له الانسان د وخت د بار زنانا الګ ځان لم هنارینا خو کړی دي او خدای ته په تقسیم کې زنانا ورکوي نو تاسو ولګ خپل خدایان ته سوچو کې افرایتم اللات آیا تاسو سوچ کړی لا تبلات کې چې دی الګ الزامي جواب دی په دې کتاب د بار د تانیس عزا کی الف مقصوره د بار د تانیس منات کی تا د بناله کدا خوستا خدایانو کی ټول علامه د تانیس موجود دي بیا تاسو درې تخته لکم الذکر له الکم الذکر آیا سال د بار نارینا وله الانثى او د خدایانو د خدای رستانه لپاره وله هو د الله د بار الانثى زنانا تاسو وایي چې د فرشتي چې دی لویان دي تلک اذن یقینا په دغه وخت قسمت دا بیا قسمت دی تقسیم دی ویزا ناقصه ظلم والا تقسیم دی ځان له یو سو بل سره بل چاله بل سره ان هي نددا الا اسماء دا ندی دا تاسو چې کومه کیسه کوي ان هي نددا الا اسماء مگر نمونه دي سمیتموها چې تاسو یې خود دې مسما کړی دي لرا انتم تاسو و آباؤکم و پلرنکون استاسو دا غریبانانو بل سکاردو بڑا پا بناسونو دا کارے کو ما انزل اللہ نزی نازل کوئی اللہ رب العزت بیہا بدی باند من سلطان سدلیلو اللہ دا طرف بیس دلیلو نشتا یتبعون دی تابداری نکوی اللہ زونا مگر دخوائش وما تهوى الانفس وما تهوى الانفس او دا هغه چې د دې نفس غواړي چې زړه سره غواړي چې دا ذکر دی چې و ما ته ولن وس د خواهشاتو تابعداري کوي او هغه چې نفس غواړي ولقد جاءهم او یقینا ناغلی دی دیوته من ربهم در رب جانب د دیونه الهدى هدایت ام للانسان هدایت ول راغلی دی قران راغلی دی بیا هم چې دی گمراهان دي ام للانسان آیا ندی د انسان د آیات ام للانسان آیا وی به د انسان د لپاره ما هغه تمنا چې دی غواړي چې دوی صرف زه غواړي د معبودینو متعلق هغه شان معبود وي چې څنګه دی غواړي د معبودینو هغه نه ام للانسان آیا وی به د انسان د لپاره او د انسان د لپاره ما هغه تمنا چې دی تمنا کوي نه کله به ته وسیز غواړي الله به نظر کې د الله اختیار دی فلله الاخرته بس یقینا د الله د بار اخرت دی والاولى او دنیا د دنیا معاملاتو کې سره پر د الله سره اختیار دی د اخرت په معاملاتو کې د جو ثواب په اعتبار سره الله ته اختیار دی دنیا په معاملاتو کې الله ته اختیار دی اخرت کې د جنت او دوزخ اعتبار اختیار د چا سره دی الله رب العزت سره دی الله رب العزت کو سمجھو نصیب